قرآن د چا لپاره زیری دی؟ ووایا، هر څوک چې د جبریل دشمن دی نو یقینا هغه دا قرآن د الله په حکم سره ستا پر زلو نازل کړی دی، چې د هغو کتابونو تصدیق کوونکی دی چې له دنه مخکې دي او د مؤمنانو لپاره هدایت او زیری دی.